السلام عليكم نن زمون چیلنج دے اغا بداسی کی او دا بمون داسی دودل تا او د دې دا پاسو پیدا کاغذ دو کو بغیر د دې کاغذ دړه کولو پلاس دا چاره واغستو نو اگر پاره دا 500 روپے انعام دے نو بیوا زرق دا چیلنج شروع کی زکا وا دا بت سنگ را دے اول په خصو چکا ها صرف ته پلاس پلاس وبیرالی پوکی موکی پنور اس پم ته نرالی دغه سی یا لاس و سر نٹچ کے ہاں لاس و نٹچ کو لاس تو ٹچ کو چیلنج میرے بیلی میں پار دی آوا لاس ماس و سر نٹچ کے شاہ و دعوت اسی میں آلی جو بس پر پتہ لے گی نا نا لاس لاس ٹچ کو اوم لی دو لاس ٹچ کو دی سرا زوز دیتا دا ہمرا شود رہی گے چرا بدی دی نسیم را دی دی لان دینا گورے ہاں وینا لاندې دې څنګه راوغسته وګور دې د لاندې هیڅ نشته بغیر د لاندې کچکلو ما سره لاند کچ نه کو او د راوامې اخېسته وم لیده زرک چیلنج بیل او ما وګټو ما پنچوي